بسم اللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور 9/8/2019 باندھی دی اخوان سی انجی سر اخوا کی بس پر موٹر سیکل روانو دا پشاور سائڈ نا اور بسی پر 125 موٹر سیکل باندھ دو کا سر آگا دا باندھے فائر کو دیو لگی دو دی دوران کی دا غیب موٹر سیکل دے دی الک موٹر سیکل سر لگی دو دا غیب ملزمانو موٹر سیکل پری وقت ای بی اپل موٹر سیکل سٹارٹولو سٹارٹے گو نا دا یری ملزمانو تخت دی موٹر سیکل دا غیب نا پاتش کرو قدی کی تفتیش شروع شو پہلا بود دی مقتول شناخت نکی دو بیا دد شناخت دا کفیل بنوم باندې وشو ددی سے اس قسم سے دشمنی وغیرہ نہ وا ادی کی مونگا پا مختلف زاویو باندې تفتیش شروع کو او الحمدللہ ادی کی اللہ تعالی مونتا کامیابی نصیب کر ادی کی ڈی پی او سے بو دا اس قسم سے انویسٹیگیشن نظیر خان پر نگرانی کی پاما پا انسپکٹر سی ایو مدد خان اسی چوڑ جو خرشید خان ایڈیشنل اسی چوڑ جاگیر خان پمو باندھے مشتمل جو تفتیشی ٹیم جو کھڑے ہوں پدی کی پر مختلف زاویوں باندھ تفتیش شروع ہو بس ایسی خطو کہ پدی کی چکم تفتیش شروع پاری کی الحمد للہ مونگا اوریجنل ملزمان اصل چکم ندی وہ ہوئے ملزمان ہو گئی طور سے پدی کی ددی مقتول کفیل خزوا رخصار آغا پک ملوث ہوا دا آگے پا ایمان آگے پسلا اور آگے پر مشورہ باندھے دا آگے روڑ جاوید بلے خطاب الدین سکھنا مر سکے او بل ددی اور رشتہ دار دے ذیشان والد اکبر خان دئی دونوں چکم دے دا وہ ہوا کڑی ہوا مدی کے الڈی دا رخسار چکم دے مسلمان رخسار دا گرفتار دا اگلی دا خپل جوڑ میں اعتراف کرے دے مدی کے دا بل ملزم جاوید علی ولد خطاب الدین دے عموم گرفتار شو دو دا خپل جوڑ میں اعتراف کو او دے وہی چې دغه موټر سایکل باندې مونږ راغلی چې کوم موټر سایکل مونږ سره الډی قبضه دی دی وی پدی باندې مونږ راغلی او پدی باندې دی دا وکړی دا وی مونږ پر روانو مخې رسو کې تی کې ګو دا دې کې زیاده شنه هاته کوی مونږ پټه سو کو بیا د دې موټر سایکل سره کوم موټر سایکل لګی دی نو دا پرې وته په وکړو کې چې د کوم موبایل استعمال کړی دی د کوم نشي دی راوي کې یا خو خور سره راوي ته کې خور دا غنه پوزیشن نه لی یاد ته وي هغه موبایل د دنه ریکا ور شوی دی پدی کې نور مزید تفتیش شروع دی ان شاء الله یو ملزم پکې پاتې دی دا د پر ټیمونو تشکیل شي وي ان شاء الله ډیر ژر به هم گرفتار شي زمایي جاوید نیم دی او دا رخصار ما خور دا دا د شان له کو سره د پموټر سایکل لاکې نه استما او دا که سي دا کې پلی وشته دا ما وخی او ګاډم وګور دا بیا بس او تخت دو دا د افغان سنجا پم سره یو ځي بس دا یو مخزه وکړه سره د ویو تعلق پاتې بخښو کې دا ما لا خور چې وکړه نه درې بچی شو د سره سلوک ملوک سم نو دا د شان له کې ماما جو په دې ځای باندې واشه چې راغی سعودي نه او بیا درې لکه په نور مې دیش بي او دې په خور کې یو خزه وکړه دې له وړل مول نه وړل جو او اخو به هغه له کوم په پنځل ځای باندې او بوتل یې نن وروړي د نشي تماشي او دا به ته